بسم الله الرحمن الرحيم. واصحاب الشمال او خاوندان د غسلاس. ما اصحاب الشمال سبد دی خاوندان د غسلاس فی سموم وحمیم ویبا په زهری لور کې او په ګرمو بو کې وذل او په سوري کې می يحموم د تک تور لږی لا باردن ندی یخا ولا کریم او ندی عزتمند انهم یقینا دی کانو قبل ذالک مخکې د دینا مترفین ځان غټ ګڼون کی مستی کون کی وکانو د یسرون علی الحنس العظیم همیشگیری کون کی پا گناہ لوی باندے یعنی پا شرک باندے وکانو دی یقولونا چی ویل بے ایزا متنا یا ہر کلا چمڑ شمنگا وکننا ترابا نو شمنگا خاوری و ایزا منوڑو کی اینا لمبعوثون آیا منگ با پورتکی گود کبرنونا آباؤنا الاولون آیا پلاران زمونگا لنبنی قل ورطویا ان الاولین یکینا لنبنی والآخرین ورستنی لمجمونا خامخا غن بکڑی شئی الى میقات یوم معلوم ملاقات رزی مقرری تام ثم انکم بیا تاسو ایها الضالون المکذبون و گمراهانو دروغجنو لآکلونا خورون کی بیئی من شجرن دوننا من زقوم د زقومنا فمالئون منها البطون نو ډکون کی بیئی د دینا خیٹو خپلو لرا فشاربون علیه من الحمیم نسکن کی بید دینا گرمو بولرا فشاربون نسکی بدی شرب الهیم بشان دسکلو دمرزی اخا هذا نزلهم یوم الدین داد مل مستیاد دی پرست قیامت